پهونه کې وخارو ناست وه، د هغې چې کوم دی بچي ول وایي ګیدړ به روزانه راتلو چې بچی راتاو که کنه قیامت راولمه. دغه خارو به ورته بچی راتاو کو، په تباله بیا راغی وایي بچی راتاو که کنه قیامت راولمه. د هغې به ورته بل بچی راتاو کو، په اخره کې یو بچی پاتې شو، یوه خارو پاتې شوه. نو قرغه راغی، خارو ډېره خپه وه. نو هغه قرغه دې تپوس کوي ولې خپه یې؟ یاره وایي دغه شان دي کم دی روزانه ګیدګ راځي او وایي چې بچی راتاو که کنه قیامت راولمه. په ونه کې خارو وه، ګیدګ به روزانه راتلو وایي ما ته بچی راتاو که کنه قیامت راولمه. نو ګیدګ به خارو به ورته بچی راتاو کو، آخر دا یو بچی پاتې شو، یوه خارو پاتې شوه. نو خارو ډېره خپه وه، په تباله وله قرغه راغی وایي ولې خپه یې؟ وایي دغه شان ګیدګ راځي او په مخ وایي چې بچی راتاو که کنه قیامت راولمه. بیا قرغه ورته وایي، وایي ورته ووایه چې راوله کنه، ګیدګ خونې ته نه شي ختی. په تباله چې دی ګیدګ راغی وایي بچی راتاو که کنه قیامت راولمه. بیا خارو ورته وایي راوله، وایي دا خونه ته چپ ولي ده. د هغه ورته وایي قرغه، وایي دا خده ګورم به وکړه. قرغه ګیدګ لاړو په کنده کې پرېوتو او دانې چې کوم دی بې هوشه کو. نو که تاسو خیال کړی دا قرغان چې نو دا دي کې په کندو کې یا مرداره وینی، دوی پورې راپورې ټوپونه ووایه بیا راشي په مرداره کینی. دا ګیدګ خو چې کوم دی په استر پروت و او خپې چې کوم دی اتمان ته کړې وي. دا قرغه راغی چې په خېټه ورله کېناستو، ګیدګ پې روغ پې راغونډې کې راوینی وو. چې راوینو دې قرغه ته وایي یاره وایي تا دې خارو ته دا خونه ولې خوله؟ نو قرغه ورته وایي خبره وایي حکم زما مرګ دی، خو زما یوه خبره ومنه. یا هغه وایي کومه خبره؟ نو هغه قرغه ورته وایي ما ته دعا وکړه. یو ګیدګ چې اول مخکېنی خپې کول او کوي جو قرغه واولتو، چې واولتو جو هغه ګیدګ وایي وایي هغه تګی دې خدای په غرکونو غر کې چې ده ته خوږلي نه او خلکو ته دعاګانې کوي.